السلام علیکم ملګرو، څنګه تاسو ټول ټیک ټاک؟ امید لرم تاسو به خیر او جوړ به. پر نوې ویډیو کې تاسو سره ډیره زیاته خپل ویو چې دا هغه شیر بوم مونږ څنګه چې تاسو ته پته ده ډیرو ملګرو سره زما خبرې هم شوې وي د دې حوالې سره. نو مونږ چې دی زموږ چې کوم سیټي دی په مالدیپ کې، د هغې نه زموږ اینول ټریپ و بل آیلینډ ته. نو سحر مونږ راغلي او ټوله ورځ مونږ ډیر زیات چې دی دلته زما لپاره هو چون چې نوی ایکسپیرینس و، نو ما به خپل باندې ډیر زیات انجوائے کړ دا هر څه، ځکه چې نوی و ما فرسٹ ټایم و زما، نو ډیر زیات یو ښه ایکسپیرینس و. بل دا چې څونه هم زموږ سټاپ و د هغې ټولو سره به کې ملاقات هم وشو او ډفرنټ ایکټیویټیز ګیمس داسې به کې هم چې دی هغه ارګنایز شو. او بل دا د دې نه مخکې ما هم یو ویډیو جوړه کړې ده، هغه به هم انشاءالله اپلوډ کوم. او دغه حوالې سره د هوټل چې کوم زموږ روم دی یا صحیح حساب کتاب دی، د هغې حوالې سره به ما خبرې کړې دي. خو په دې ویډیو کې به زه تاسو ته ښایم چې دا کوم د سمندر غاړه ده او دې ځای ته موږ راغلي یو سحر تقریبا نن ټوله ورځ چې دا هغه زموږ دلته ووته. نو زه ستاسو سره دا ویو چې دا شیر کوم، دا وګورئ او مزې ترې واخلئ. صحیح ده، دا تاسو لیدلی شئ دا ویو ده د سمندر دا چپې، تاسو لیدلی شئ ډېر زیات مزه یې وکړه. نن موږ ټوله ورځ چې ده دلته تېره کړه، اوس خو چونکې مازیګری دی ماښام ټیم دی نو دونه څوک نشته، خو د دې نه مخکې چې دی دا ځایونه چې دي دا ټول ډک وړه. تاسو لیدلی شئ د هغه ځای پورې دې ځایونو کې چې دی موږ ټول سټاف والا نن دا د فوټبال ځای او دا والیبال، دلته والیبال والیبال وکړو. دا هغې سره سره د ټول نه انټرسټنګ ګیم چې کوم نو هغه دا یو، خو چونکې ما د ډیر زیات منتونه وکړه ټول او واحد زه پکې صرف په دې ټیم کې هغه کس وم چې ما دا شیز مطلب ایکسپیرینس نه کو. په دې سره داسې چل کړی دی ته زما په خیال بنانا رایډ ورته وایي، په دې باندې څلور کسان ټیم دې سایډ ته، دا بیا د بورډ سره چې دی په دې پړی باندې دا اټیچ کی او د هغې سره بیا داسې چلی شي بوټ تیزی. نو زموږ چې څونه هم ملګري وو هغې ته بیا دا لایف جیکټ چې دي دا پراته دي تاسو لیدلی شئ دا دا یې ورته اچولي. نو چې زموږ څونه هم ملګري وو هغې ټولو چې دی هغه ټرای کړه، خو واحد زه وم ځکه چې ما وکتو چې دې کې نقصان دا و چې آی کې هغه دا خو صرف داسې هغه ریفرشمنٹ دپاره ای د فن دپاره ای. نو هغې هغه ځایونه چې دي کوم چې تاسو ته ښکاري ښه کاپي لرې فاصله ده، د دغه ځای پورې به بوټ لاړې نو ښه به په سپیډ کې و. نو بیا به یې داسې چل وکړو چې دا بوټ به کله داسې ټرن کوو به، نو دغې سره به بیا داسې چل شو چې تقریبا اولنی چې کوم شفټ و څلور کسان به یې بوتلل، نو هغه بچ شو او د هغې نه پس چې څونه هم کسان تللي وو نو هغه به زموږ سره چې دی هغه د دغه د کشتۍ غونده کې چې دی دا پې الټه شو او هغوی به اوبو ته وغورځېدل. دغه چې دا ښه کاپي مطلب دغه دا اوبه چې دي دغلته ښه کاپي ژورې دي، نو دغې وجه نه چې ما کله کسان ولیدل ما یار هېڅ پته نه لګي. بل دا اوبه چې دي تاسو ټولو ته پته خیر زما خو فرسټ ایکسپیرینس و، نو مسله پکې دا وه چې ډېرې زیاتې نمکینې دي. نو هغه چیز چې دی هغه خو ما پرسنل ایکسپیرینس نه کو، ځکه زه یېرېدم ما یې داسې نه چې ډوب شو یا نور څه مسله پکې راشي. نو دغه یو دغه نه وکړو، دا نه پس چې دی بیا موږ دلته چې څونه هم کسانو دا والیبال چې دی هغه او بس دغه د ټول لاړو په دې اوبو کې دا ځای چې دی دونه ډوب نه یا تقریبا هغه ګټې غونده کې چې ښکاري دې بوټ نه اهوا د دغه ځای پورې مطلب دا نارمل ایریا ده په دې کې چې دی لکه خلک چې دی هغه لامبلی شي د دې نه اخوا چې دی نو هغه بیا زموږ سره چې دی هغه پایې کې بیا اخوا دغه سایډ ته نه پرېږدي، ځکه چې دې هایټ هم سیوا دی سپیډ هم د اوبو سیوا دی. او سحر چې کله موږ راغلي نو هغه ایریا چې کومه تاسو ته ښکاري دی دیوال نه یا دا دیوال غونده کې ښکاري نه اخوا په دې کې باقاعده چې دی ډولفین چې کوم فش شو میان چې دي ښه کاپي غټ غټ. نو سحر ټایم چې موږ رالو تقریبا اوه نیمه بجو اتو بجو ټایم کې، نو باقاعده هغوی هغه د لامبو هغه دغه ښکارېدل هغه سا او دا زموږ سره مختلف قسمه دغه چې دی دلته پارنرس هم راځي او دا ځایونه چې دي د ورځې دا مکمل ډکې. اوس چونکې بیخي ماښامی دی دغه سایډ ته اوس هم څه کسان دي او هغوی چې دی نو هغوی چې دی اوس هم شته، نو بس